بسم الله الرحمن الرحیم د شمشاد تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه او نیک هیلې مې ومنه خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشاله به یاسې او له خوښۍ څخه ډک شپه مو هم راپیل کړې وي. د رباط خبرونه د ستاسو په درنې خدمت کې سره د خپلو ټولو تخنیکي همکارانو حضرې ما هیله مې د مجې تاسو هم راسره د خپرونې تر پای شیبو ملتیا وکوئ او د رباط خبرونه راسره تر پایه وګورئ. درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو په هره رباط خبرونه کې ګورئ، موږ له ځانه سره هغه هیوادوال چې په دغو قاچاقي سفرونو باندې دوی نورو هیوادونو ته سفر کوي په لاره کې چې له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ کیږي، نو موږ یې راغواړو په رباط خبرونه کې له ځانه سره دمه کوو. هغه مسافر چې بیرته راډیپورټ کیږي ګرانو تن افغانستان ته راځي، نو له ځانه سره یې دلته دمه کوو او د دوی دغه ستړي سفر قصې ورڅخه په دې خبرونه کې اورو. په دې کې ډېری کسان هغه دي چې تر خپل منزله نشي رسېدلی، د ډېر چې دوی لاړ شي تر یونان او بلغار دوی ځای پورې سروې پورې هلته ونیول شي او بیرته راډیپورټ کیږي ترکیې ته، د ترکیې نه دغسې ایران ته، د ایران نه افغانستان ته راځي. دا چې په لاره کې دوی له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ کیږي، څومره ظلمونه ورباندې کیږي، هغه افغانان چې له خپلو کورنیو فامیلونو سره ځي، دلته چې قاچاقبران کومې خبرې ورته کوي، کوم څه ورته وایي، په هغې کې څومره حقیقت ده او څومره دروغ دي، نو موږ هغوی بیا راغواړو خپرونه کې له ځانه سره دمه کوو او د دوی دغه ستړي سفر قصه ورڅخه اورو چې په دغه لاره کې دوی له څومره ستونزو مشکلاتو سره مخ کیږي، کوم خنډونه دوی ته پیدا کیږي په دغه لارو کې، نو هغه مسافر موږ له ځانه سره دمه کوو لو دوی په دې خپرونه کې اورو. ځینې مسافر هم داسې شته ده چې دوی رسیدلی دي، هلته څو کاله یې کار کړی ده، بیرته ګرانو وطن افغانستان ته راغلي دي، نو دوی سره هم غږیږي چې په څومره مشکلاتو دوی تر اروپا رسیږي، او هلته چې دوی کله ورسیږي په لومړیو کې له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ وي، هلته افغانان له کومو ستونزو سره مخ وي، ژوند هلته ورته څنګه ده. نو نن شپه هم راسره داسې یو ځوان دمه ده چې دا هم په دغو قاچاقي لارو باندې تللی و ډنمارک هیواد ته، نو هلته یې هم ژوند کړی ده څو کاله، هغه به له دوی څخه واورو چې څو کاله هلته ژوند کړی ده او په دغه لارو چې لاړه له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شو. هلته چې ورسېد دوی ژوند هلته څنګه و، کاروبار څنګه و، هغه کوم سهولتونه چې دلته په وطن کې دي د دوی دپاره هلته شته دي که نشته، کومې ستونزې دي، او په اوس وخت کې چې دغه افغانان ورسېږي له کومو ستونزو مشکلاتو سره هلته دوی مخ کیږي. نو نن شپه راسره په خپرونه کې نوراغه جبارخیل نومیږي چې د ننګرهار ولایت اوسېدونکی ده، فلحال په احمدشاه بابا مېنه کې دوی ژوند کوي دولسمه ناحیه کې. جبارخیل صاحب ښه راغلاست، درته هم ستړی مشي. ډېره زیاته مننه زیارمل صاحب تاسو ته او د شمشاد ټلویزیون ټولو لیدونکو همکارانو ته سلامونه وړاندې کوم. الله دې وکړي چې ټول روغ جوړ او خوشحاله اوسي. ډېره زیاته مننه کوو جبارخیل صاحب چې راغلې خپرونه کې راسره برخه واخیستله. درنو مسافر ورونو، تاسو هم کولی شئ چې دمګړۍ د کار په ساحو کې یاست، یا هغه مسافرونه چې په قاچاقي لارو باندې دي په مرزونو کې یاست، یا یونان، بلغار، سربیا، د ترکیې په مرز کې یاست، یا په دغو لارو کې چې له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ یاستئ، کومې ویډیوګانې مو مخکې کړي دي اوسې کولی شئ وی کوئ، موږ ته راولېږي، موږ په رباط خبرونه کې تاسو ته نشر کړو چې تر څو نور افغانان ورونه چې په دغه قاچاقي لارو درځي دوی پوه شي چې په دغه لارو کې دغه ستونزې مشکلات شته ده. زموږ د واټساپ شمېره د 0 3 9 1 1 1 باندې راسره کولی شئ چې تاسو اړیکه ونیسئ او راشئ په رباط خبرونه کې راسره دمه شئ. بیا هم هغه مسافر ورونه چې په خپګاګانو کې دي، له ستونزو مشکلاتو سره مخ دي په دغه لارو کې، چې له کومو ستونزو سره تاسو مخ کیږي په خفګاګانو کې، کوم ظلمونه درباندې کیږي، هغه کومې ویډیوګانې چې تاسو په خفګاګانو کې کړي دي، په مرزونو کې مو کړي دي، هغه چې د غلو منګولو ته تاسو لیدلی یاستئ، له کومو ستونزو سره مخ شوي یاستئ، کولی شئ خپلې ویډیوګانې وکوئ، موږ ته راولېږي، موږ په رباط خبرونه کې تاسو ته نشروو. زموږ د واټساپ شمېره ده 0 3 9 1 1 1 باندې کولی شئ خپلې ویډیوګانې راولېږي. هغه مسافرونه چې تازه راستنیږي ګران وطن افغانستان ته راځي، هغوی هم کولی شي په همدې شمېره راسره اړیکه ونیسئ او راشئ په رباط خبرونه کې راسره دمه شئ او د دې ستړي سفر قصې راسره دلته وکوئ. جبارخیل صاحب، راځو اول یې له تاسو اورو چې کله تاسو په لومړي ځل باندې له خپل هیواد څخه دغو قاچاقي لارو ته زړه ښه که، کومې ستونزې وې، کوم مشکلات وو چې تاسو په دغو لارو لاړ؟ هو زیارمل صاحب، په اول کې چې کله موږ د کور نه د افغانستان په کولام کې، چې ما د په کارتینو کې هغه وخت کې زمونږ کور د سینو محمد شاه علي لیسې نه زه فارغ شوم، نو ما غوښتل چې زه باید کانکور ته ازموینه ورکړم، خو وخت بس داسې راغی چې د مشکلاتو اقتصادي ستونزې وې. ما ځان سره دا سوچ وکړ چې باید یو زوم یو څو ملګري نور موږ سره، نو موږ دا هغه وکړو چې باید موږ نور بهر لاړ شو سفر وکړو. نو هماغه و چې یو څو ملګري او زه د افغانستان څخه موږ اراده وکړه چې باید بهر لاړ شو، لاړو پاکستان ته، هغه جانه بس بیا لاهور ته لاړو، لاهور کې یوه شپه وکړه، هغه جانه بیا موږ ټرین ټکټ کاټ کړ چې موږ باید لاړ شو کراچۍ ته.
نو هماغه چې بلوچستان لاري نه لاري تاسو بالکل بلوچستان لاري نه لاړو نو کراچی ته چل دلاړو موږ تقریبا یو شپال ته وکړه لاغه جنم بیا دی اتوبوسو ټیکټونو اخستل چې باید موږ لاړ شو بلوچستان ته نو هماغه چې تقریبا یو ورځ یا یو نیم همدغه شاوخوا موږ په اتوبوسو کې مزال وکړو تر څو موږ بلوچستان ته ورسېږو نو هماغه چې موږ کله بلوچستان ته ورسېدو نو هلته بیا موږ یو هوټلو هلته ویل موږ ته هغه وویل چې تاسې دلته ځای لرئ د هوټل باید همدلته اوسئ کم چې موږ چا سره خبرې کړې وه کنه هماغه چې موږ هوټل کې یوه شپه دوه شپې درې شپې همغلته وو چې تر څو موږ دا نوره لاره موږ ته هغه کې چې موږ باید اخوا ایران ته واړو نو هماغه وو چې دوه درې شپې هماغه هوټل کې وو نو هغلته بیا موږ ته زنګ راغی چې تاسې باید په دغه شپه باندې اماده سئ چې تاسې سفر د اخوا اوړو ایران ته بلوچستان باندې کنه نو هماغه وو چې بیا موږ په دویمه شپه په درېمه شپه په درېمه شپه باندې موږ پسې ډاټسن راغلل یو رقم دغه پیکپ دي دا راغلل نو تقریبا زیات نفر نه ځکه هماغه هوټل کې ډېر زیات مسافر چې باید دوی ټولو سفر کړی وای نو هماغه چې تقریبا دوه درې ډاټسنې ډکې شوې هغه هم داسې ډکې کړې چې هغه ټول هماغه پیکپ یې ټول د لس نه پر ځای نه لري دوی پکې شل پنځه ویشت نفره په زوره باندې یعنی هغه هم قسمت دا ده چې ته باید ځان ته داسې یو ځای پیدا کړې چې دا دونه سپیډ وهي چې خامخا په هغه لار کې ته ترې خطا نه شي نو هماغه چې بس موږ هماغه هغه ته وختلو نو دا بیا یو ځای پورې موږ بوتللو چې هلته د ایران بارډر وو نو هلته بیا دوی ودرېدل ځکه هلته ګزمه ګرځي راګرځي که نه په بارډر باندې نه شي کولی شي نو دوی بیا هماغه وخت ګوري تاسو ته بیا وایي چې باید تاسې په دې وخت کې په دې بارډر باندې واوړئ نو هماغه چې هغه ډرسونه په یو وخت کې ودرېدې نو دوی لایټونه مړه کړل په هغه مړو لیټو باندې تقریبا دوی شل دقیقې پنځه ویشت دقیقې لاره ووهله ځکه که هلته دوی لایټونه په هغه ساحه کې لګولي وی کېدای شي ګزمې یا د پولیسو لخوا هغوی موټر په ګلو چې را ولاړ بالکل یعنی لیټونه یې مړه کړل نو دوی هغه بلوچان داسې یو ډرایوري کې چې هغه بېخي دا امکان و چې موټر یو کندې ته خطا شي نو تیږې سره ولګېږي همداسې و سوي دي لکه کېدای شي تاسو ویډیوګانې هم کتلي هغه پیکپ یې چې دي بس توکل په خدای ده نو پوه شولې بس هماغه چې بس موږ بیا د ایران بارډر ته ورسېدو هلته بس موږ کې باسلو ټول تقریبا لس پنځلس نفره موږ بیر شو هغه چا سره چې موږ لاړو هغه بیر شو بس په هماغه ساحه کې موږ غرونه په دې غرو باندې بس حرکت راکړو نو شپه وه شپه مزل وکړه هله خو سهار چې کېده موږ ایله نه د ایران بارډر پاس کېوتو چې هغه ته ګوادر ویلې هلته موږ ته نور موټر ولاړو هغلته هغوی وخېجولو نو بیا وی وړو یو د ایران داسې یو ساحه وه هلته دوی خاص جوینه لري د خپل مسافرو لپاره خفګاګانې چې بالکل همهغلته بس موږ بیا همهلته وو هغلته تقریبا یو څو ورځې وو چې موږ باید دلته نور مخ ته لاړ شو ایران تهران خوا هغه خواته ترکیې خواته نو هماغه وسې هلته بیا څلور پنځه شپې موږ همهلته وکړې هغه جنه بیا موږ پسې نور موټر راغله وی وړو تهران ته تهران ته نه دغه جنه هغه ته وو تاسو مزل همداسې مسلسل وو ترکیې مرز ته تللي بالکل بالاخره ترکیې مرز ته ورسېدلو چې ورسېدلو هلته بس باید هلته موږ یو داسې یو کور غوندې وو هغهلته یوه شپه موږ وکړه هغه جنه په شپې ته موږ انتظار کوو چې باید موږ د ایران بارډر د ترکیې بارډر پاس کړو هماغه وو چې بس موږ بس دلته موټر راغله ویړو د هغه بارډر ته ترکیې نو هلته هم کېدای شي ځینې مسافر هلته یو غرونه نومېږي سلماس په نامه ډېر هغه غر ده نو هغه بیا ډېره لار هم ده هلته ګړنګونه دي هغه د خو نو هماغه چې هغه شپه موږ بس یو دوه درې ملګري وو موږ ټول افغانانو لکه یو لس پنځلس تر بیا دوی خاص خاص نقطې لري هلته بیا نور ټول سره یو ځای کوي تقریبا ډېره هم تر پنځوسو پورې څلوېښتو پورې ټول سره یو ځای کېږي خو دوی یو یو ځای نه راولي بل بل ځای نه بس هماغه یو ځای کې ټول سره یو ځای کېږي دوی ته بیا حرکت ورکوي نو کله چې موږ همغلته وو حرکت دا نور هم راوستل ټول سره یو ځای شولو نو په حرکت هم وکړه په دې بارډر باندې نو تقریبا داسې یو ساعت نیم ساعت همداسې مزل وکړو بیا موږ ته تاسو کینې دمه وکړئ نو همهلته وو چې موږ یو څو منټه دمه وکړه بعد بیا موږ ته حرکت راکړو نو تقریبا داسې شپږ اووه ساعته موږ مزل وکړو چې مزل هم وکړو کومې نقطې ته چې د ترکیې بارډر وو همهلته موږ ورسېدلو هلته دوی ایلاندې پاسګاګانې وې سړک لکه بارډر وو که نه نو دوی ته معلومات کېږي دوی خو پوهېږي مخکې نه موږ ته وویل چې تاسې باید همدلته کینئ اوس ایلاندې په دغه ګزمې ګرځي راګرځي نو موږ باید تر هغه وخته پورې چې دوی صحیح
په اطمینان نه سوچ ترسو منګه خو واړو همدل تبيو نو هغه تقریبا چې دا شپم شولان ورزم په مغزه کې په منګه تیر زکه الماره مبارانم شروع سو نو مشکلات ډېر مشکلات زیات شول زکه یخص هغه سو بس یو هغه و مغلطه ممکن استلو ترسو چې دا غزما قرار شي منګه د هغه تیر شو دی هغه مرزنه نو هغه چې دا بلش په منګه باندې راغله بلش پر راغله نو دلته غزما یو پر تراغله بیرته تیر شو تیر شو دلته بس موږ ته ویل چې تاسو موږ باید په 100 دقیقو کې تقریبا 10 دقیقو کې باید د ساحه منګه پاس کوم چې باید موږ دا بارډر نه واوړو که پاس نه کوو اوس بل غزما راځي کېد شي موږ ونی شي او دا کم سختي چې دا باید اس په بوله اوس هغه چې ټول الکان هغه سو ماده سو چې تاسو موږ دا مرز هغه هغه بس دا موږ الله رحم چې بس هغه غزما تیر شو موږ بس چالاکی وکړه منډه مو وهله هغه ساحه تیره شو پاس کړله نو بیا لاړو اخو هم تقریبا داسې ډېر مزل څلور درې څلور ساعته مزل بیا خو موږ کو چې هلته بیا وان راځي هلته بیا لاړلو هلته بس موږ ته موټر ولاړو بالاخره له ډېرو سختو ستونزو سره ځکه شاته بل اخیستله رو استنبول ته ورسېدی بالکل ډېر ستونزې یعنې داسې مشکلات چې دا د مرګ او د ځوان خبره ده او مشکلات لکه و ډېر زیات هماغه چې بیا موږ هغه ته وان کې د اتوبوسو ټکټ وکړو چې موږ باید استنبول ته لاړ شو نو دغلته موږ یوه شپه وکړه په سبا باندې سهار چې موږ اتوبوسونه ټکټ وکړو چې باید موږ استنبول ته لاړ شو بس یو څو مسافر نور هم سول ټول لاړلو هغه ته اتوبوس ته اتوبوس کې وختو بس مخ په استنبول نو هماغه چې لار کې پاس گاګانې وې هغه موږ ته به راختل موږ ته به ویل ستاسې اسناد نه لرئ بې قانونه خلک چېرته روان یې بیا موږ ته یو رقم برګې برګې وې هغه موږ ته جوړې کړې وې خو بس برګو کې نومونه غلط و مقصد هغه ته به پیور هغه کول هلته یې پوښتنه وکړه نوم دې څه شی ده نوم دې ما به نور هغه و ما به ورته ویل جاوید غلط خو بس هغوی مونه خاص نه پسې هغه وخت کې ګرځېدل که نه ځکه وخت اوس ډېر تېر ده نو هماغه و چې بیا موږ استنبول ته ورسېدلو په استنبول کې و تر ځکه هغه وخت بیا موږ باندې داسې عوام یخه وه ډېر ځمی و نو تقریبا میاشت نیمه په استنبول کې بیا و موږ بیا هماغه چې کله موږ موږ هغه کوڅو چې باید اوس لږ هوا ګرمه شي چې واورو اخوا بلغار هم پاس کړو ځکه موږ سفر ګیمونه همداسې مسلسل ولو نو هماغه و چې د بلغار امادګي مینه بلغار امادګي ونیوله بس چا سره چې موږ به هغه ویل چې تاسې باید په دغه تاریخ په دغه ورځ باندې تاسې بیا ګیم ده و نو په استنبول کې د شپې تقریبا یو موټر راغی او موږ یې دغه جانبیا راکت راک مخ په هغه باندې د بلغار په بارډر باندې نو هلته چې تقریبا ډېر مزل یې وکړو موږ د بلغار بارډر ته ورسېدو هغه بیا ټول ځنګل و ټول داسې یو ځنګلونه دي زیارمل صاحب چې سر با سر نه معلومېږي دومره غټ دي بیخي منزل مو پکې کولی شو سفر ښه و لکه بعضې وخت موږ سره مخکې موږ ته ویلو چې تاسې باید اوبه خوراکي مواد ټول باید تاسو سره د یوې ورځې نه نیولې تر دوه درې ورځو پورې باید تاسو سره خوراک موجود شپې ورځې راځي بالکل شپه راځي ورځ راځي تاسو سره باید د هر لګانه تاسو باید همه هغه اوسئ اماده اوسئ نو هماغه و چې بس موږ بیا حرکت وکړو د بلغار په بارډر باندې دا ځنګل و تقریبا اوس ما یو تره ده چې هغه اوس هم د وطن څخه بهر ده هغه مو موږ سره یو څه ملګري نور ون نو موږ بیا په هغه حرکت وکړو چې حرکت هم وکړو تقریبا درې شپې او درې ورځې په دې ځنګل کې موږ په همدې مسلسل حرکت وو نو هماغه و چې بس درې شپې درې ورځې بعد موږ یو ساحه نفر وښودله کومه چې موږ ته رانهما هغه کې چې دا بلغار ده دا هلته یو سربیا هغه راځي بلغار او سربیا نو نقطه یې وښودله چې دا تاسې باید دې نقطې نه لاړ نه شئ دې نقطې ته منګا دا غارو ټټ سوي بیرته خطل نو منګا دا ساحه دي سربیا غلطه کړه بیرته دي بولغه غلط شو لپاره غلط شو بیرته راګرزو تاسو سره قدم لیدون کو زو خبرونه په دې برخه کې لنډه دمه اخلو کله شې دلته دوی غلطي ګلار ورڅخه ورکیږي روسل دوی سره سکه دا قصه روسه او بیرته راګرزو منګ سره اوسه لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر ټول ستړي مشي خبرونه په دې برخه کې زو د هغو مسافرو ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ ته د واټساپ د لارې نه رالیږلي دي چې په دوی باندې په لارو کې کومې ستونزې ډېرې شوي دي هلته کار ساحو ته رسېدلې دي اوس رسېدلې دي له کومو ستونزو سره مخ ته راځئ دا ویډیوګانې په ګډه سره ګورو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ سلامونه ونې کې د زیارمل صاحب تاسو ته
شمشاد ټول لیدونکو او اوریدونکو ته الله دې وکړي جوړ او روغ او صحت په جامو کې به ما په ټول افغانانو وروڼو باندې دا غږ ده او دا یو پیغام ورته لرمه چې هڅه وکړي په کاچاکیلار مه راځي، یا مرګ په پیسو مه اخلي، یا نه نوي پیسه د مرګ د په دې لارو کې یو پیسه به چا ته به یا کوم هېواد ته ځان رسي، که غیران سي تر کېسي کوم بل هېواد سي، نو هڅه وکړي په خپل وطن کې پاتې سي، له خپل مور او پلار سره پاتې سي، له خپلو بچیانو سره پاتې سي. نو کاچاکیلار ډېر سخته دي افغانانو ته، دغه ایران کې کوم مسافر سي دي هم ترکیه کې دي، دې ته زه دا پیغام لرم، خصوصا کوم چې افغانستان کې دي، دا افغانستان کې کوم خلک سره روان دي، دا موږ افغانانو وروڼه کوشش دی وکړي چې ایران ته بېخي رانه شي، ځکه دا 15-16 زره روپۍ دلته چې دوی ګټي دې نه زیاتې خو نه شي ګټلی، دا دوی په افغانستان کې هم ګټلی شي. نو بیا دا داخل کې کوم مسافر سي دي، دا دې کوشش وکړي چې چاپ خبرو اشتباه نه شي، ځکه زه راغلی وم د ترکیې په تامه باندې، لارې ګودرې خرابې، ما ولیدې مارس ته لاړم، بېرته مې برګشتي وخوړله، خلک چې ما ولیدل افغانیانو بعد حالات چې ما ولیدل واورې حساب کتاب، ما کوشش وکړ چې زه بېرته راشم. نو زه ټولو افغانیانو ته وروڼو ته دغه پیغام لرم چې لاول خو دې کوشش وکړي چې افغانستان رانه شي، ځکه چې دا 15-16 زره روپۍ هلته هم ګټي، که بیا کوم په دا داخل کې دي، نو دې ته زه دغه پیغام لرم چې د هېچا په خبرو د ورور په خبرو باندې هم دوی دوکه نه شي، ځکه چې خدای ما که ډېر سکه خپل به یې وي. سلامونه او نیکې هیلې احترامات ګرانو هېوادوالو، په دې هیله چې صحت او عافیت جامو کې پټ وایه. پیغام مې تاسو ټولو ته دغه دی چې هېڅ وخت هم قچاقي لارو باندې مه راځئ، د قچاقبر په خبرو باندې مه غولېږئ، خپل وطن کې کار وکړئ، د کار زمینه ځان ته برابره کړئ، هېڅ وخت هم دا کوشش مه کوئ چې تاسو و بل ملک ته مهاجرت وکړئ، ځکه چې د انسان سترګه نه درته ګوري هیڅ وخت هم. صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، د شمشاد پرونی منوالو دربات پرونی کارکونکو ټولو ته سلامونه وایم. د زموږ ټولو مسافر وروڼه دا خواهش په کچاکی لارو مه راځي، کچاکی لارې ډېرې سختې دي، موږ په خپله دعوه سیوه میاشت ونیم میاشت مخته راغلو، نو تر روزه کې تر روزه مخته یوه شپه مخته موږ راورسېدو، نو لارې ډېرې سختې وې، موږ په خپلو سترګو مرګ ولیدی، 100% مرګ د کچاکورو په خبرو مخته کېږي، نو سیاحت سره خبرې کول ټول درواغ و. پر کمین کې موږ وخاتلو تقریبا 300 نفره، او له 300 نفره موږ 80 نفره یا 100 نفره که راووتو، هغه ماده مخې نفره وه، نور نفر یې ګیر کړ، نو ټکان یې پر راوکړو، مخامخ ویشتلو د ایران عسکرو موږ ویشتلو، یو جوړ خپله یو ملګری په دا لنګي باندې ویشته، نو اول وار کې په ځان نه پوهېده، بیا چې وروسته راغی لنګی وکته لنګي وینې روان یې ویشتلی وه، نو نور معلومه نه ده ټکان یې ډېر پر راوکول، شاید نور یې ویشته دي، معلومه نه و، موږ رامخ شوه د شا نفر یې ګیر کړو، هغو کې پر هغوی ډېر ټکان وکړه، نو موږ ولیدو چې موږ په خپلو سترګو مرګ ولیدی، 100% مرګ وه. سلام علیکم زیارمل جانه، تا ته او د شمشاد تلویزیون ټولو کارمندانو ته سلامونه نیکې هیلې وړاندې کوم، او بل پیغام مې دا دی چې مسافرو ته مه راځئ، لاره کې ډېر سختیانې مشکلات دي، مه راځئ، هسې ځان چټي مه بازابوئ، نه کار شته، نه روزګار شته، هېڅ هم نشته. ټولو نه هیله کوم چې قاچاقي لارو باندې خو بیخي مه راځئ. بیا هم ښه راغلاست درته وایم درنو لیدونکو، تاسو د مسافر ورونو ویډیوګانې ولیدلې، تاسو هم کولی شئ چې خپلې ویډیوګانې وکوئ، موږ ته راولېږئ، او موږ پر اباد خپرونه کې تاسو نشرو. زموږ د واټس اپ شمیره د 0 3 3 9 1 1 2 باندې راته خپلې ویډیوګانې راولېږئ، او هغه مسافر ورونه چې تازه له دغو سختو لارو نه راګرځېدلی دي، ګرانو تن افغانستان ته راغلی دي، تاسو هم کولی شئ په همدې شمیره را سره اړیکه ونیسئ، راشئ پر اباد خپرونه کې راسره دمه شئ. بیرته راځو جبرخیل صاحب، تاسو ته چې لاره مو ورکه کړه، مسیر درنه غلط شو، بیرته مو پیدا کړه. بالکل، نو کله چې موږ دا نقطه غلطه کړله، نو موږ بیرته بلغار ته راتاو شوي یو، سر بیا هم پرېښوده، بیرته بلغار ته راغلو، نو هماغه و چې موږ تر څو بیرته پوهېدو چې دا خو غله بلغار ده، باید موږ سر بیا ته ولاړ شو، نو دلته دې وخت کې دې نفر شاوخوا کورونه دوی زنګ وهلی و چې دلته مسافر دي، څوک دي، په همدغه وخت چې 15 دقیقې نه وتلی چې موږ نه پولیس تاو شول ونیولو، نو هماغه و چې بیا ډېر لکه بد اخلاق دوی پولیسو موږ سره هغه کړو وکه پوه شو، بیا هماغه چې دوی موږ هغه کړلو په دوی وهلی یې ونه وهلو، خو بس داسې یو هغه درسره کوي چې عکس العمل کوي چې بد بېخي، نو بیا دوی موږ موټر کې واچولو، بیل بیل تالاشي کوو دا کوو هغه کوو، خو بس هماغه چې بیا موږ ویړو یو ځای ته پهلته په موږ باندې ګوتې ولګولې، بیا هغه نه بعد موږ جیل ته کړلو، تقریبا میاشت دوی سره موږ په جیل کې وو، بعد یوې میاشت څخه موږ دوی راوستلو آزاد کیمپ ته چې د بلغار پایتخت د صوفیا، هلته راغلو، هغه کیمپ کې موږ اوسېدو،
بیا غکیم نه منګه ځان ته بیا لار برابر کړ چې باید منګه مخکې ولاړ شو نو غکیم نه په یو طریقه منګه اوتلو وتختیدلې یعنی بالکل نو لاړلو صوفیا ته هلته تیار مونږ چا سره چې منګه وو هغه بس مونږ هغه سره په تماس کې وو هغه ویل چې تاسو دې ساحه ته راشئ مونږ انشاءالله تاسو ته به بیا حرکت درکړو نو هماغه وو چې هغه ته سره مونږ لاړو یو شپه مو هغلته وکړه په صوفیا کې هغه جنه بیا مونږ یو ګیم ووهو چې باید مونږ واړو سهار بیا ته نو هلته بیا مونږ ته مخې ته ځنګلونه راغلل زنګلونه ول دشت وې د سیو لارې ټول بهرونه زنګلونه دی غرونه دی زیارمل صاحب که تاسو ته چې ما د سه نفر ولیدل چې هاډو کی باز کوپړی هم د مړشوی ول پات شي دی زنګلو بالکل کالی بس معلومه دل چې دا نام دا افغانان دی مسافر دی د بل ملک دی راغلی دی پاتې دی بازی وخت دوی داسې کوي چې بازی مسافر مزان نشي کوي پاتې کیږي هغه مغه زنګل کې پاتې کوي دوی مړکیږي ډیر مسافر اوس ورک دي د همدې له وجې ځنګل کې پاتې شي بس هم نه د خوراک نه ځینې مسافر چې په دغو لارو تللی دي اوس سپورې د کورونې څخه نادرکه دي هغوی په تمه ده چې دا به ژوندی یا به زندان کې ځینې په دغو لارو کې خپل ژوند بلکل بلکل دا حقیقت ده زیات مسافر یعنی بعضې وخت دوی کله چې هغه نشي کولی مزل نشي کولی دوی ورور خپله ده کوم چې چا سره ده دوی خپله یو داسې یو طریقه ورته برابرې چې دا باید ختم کړي ځکه که سبا دی دلته هغه یا ګازما راغلی بل دی دنه دا ټولې پوښتنې کوي دا نقطه دوی خرابېږي نو دوی خپله مړ کوي دوی خپله ختمی او بس وای ځکهرابلدانې دوی خپله خو دا ختمی چې وروره دا سبا بیا د مونږه راز افشانه کړي نو همدغه و چې مونږ بیا د سربیا ته لاړلو سربیا نه بیا مونږ مالته یو شپه دوه شپې وو بیا مونږ باید بل امادګي ونو چې مونږ باید هنګري ته واوړو نو هلته چې لاړو سربیا کې مو ډېر مزل وکړ چې مونږ کالته بیا مونږ پولیسو ونیولو چې ونیولو بس لاړو مونږ باندې ګوتې ولګولې هغوی بیا دا و چې مونږ باندې جیل تیر نه کړه د هنګري پولیسو ډایرې کې واستولو کیمپ ته هغه بیا هلته کیمپ کې وو تر هغه وخته پورې چې مونږ لږ دمه شو هغه شو بیا مونږ هغه سره په تماس کې شو باید مونږ د هنګري نه واوړو اخوا کوم ځای ته چې مونږ زو باید همالته ادامه ورکړو نو هماغه و چې په دویمه شپه باندې بیا مونږ ته موټر راغلی هغه جانه بیا مونږ سفر وکړو مخ په اتریش باندې په اتریش ته چې لاړلو هغلته وو تقریبا داسې نیمه ورځ وو هغه جانه بیا مونږ ګیم ووهو ایټالیا ته نو ایټالیا ته لاړلو ایټالیا کې بیا وو هغه جانه چې بس بیا نور مونږ ګیمونه ټول په ځنګلونو کې ول که بهر کې نه نه ټول ځنګلو ځنګلو وس د ټول لکه هلته هغه ملکونه زیاتره ځنګل ډېر داسې ځنګل دي زیارمل صاحب چې بېخي یعنی په ځکه کوم وخت چې تا په دې ساحو باندې باید دا خو معلومه ده چې دوی لنډه لار تا ته پیدا کوي چې باید پاغان یعنی که داسې لاره در نه غلطه شي بیا نو پیدا کولی نه شي ځکه چې هغه دونه ځنګل دي چې سر به سر نه معلومېږي او بل داره بلدان خو پوه دي چې دا نقطه دې چې ته وتلې ده نو دې له وجې تا ته بس لکه بیا هم دونه درې شپې څلور شپې پنځه شپې ته په دې ځنګلونو کې باید ته مزل وکړې او بالاخره چې تاسو خپلې نقطې ته ورسېدلې دا اوس چې کوم ځای کې ولی بالکل دغلته مو څه تصمیم له ځانه سره ویني او نورې ستونزې څه وي دلته چې مونږ لاړلو هغه کوم ځای ته چې مونږ ورسېدلو هلته نور افغانان ول د هغوی وضعیت هم چې وکتل بیخي بیچارهګان داسې ول داسې یو وضعیت سره مخامخ وو چې بیخي بس ډوډۍ سیستم صحیح نه ول د جامو سیستم یې صحیح نه و بوټان همداسې خو ډېر مشکلاتو سره مخ وو یعنی مونږ چې دا وضعیت وکتل نو بیا هم ځان سره فکر وکړ چې کار څنګه وي خپل وطن یې قدري سړي پکې عزت یې پکې خو بس داسې مشکلات راځي بعضې وخت چې تا خپل وطن څخه مجبوره کوي چې باید بهر لاړ شي نو هماغه وضعیت چې مونږ وکتل افسوس راغی چې کاش زمونږ خپل وطن ګران افغانستان کې سوله وای امن وای او دا د ټول افغانان په هغه کې وای یو اتفاق باندې وای چې دا خپل وطن ته خدمت کړی اوس به په داسې حال کې نه و نو افسوس سړي ته ډېر ودرېږي ځکه چې پردی ملک هغه کم عزت او هغه چې خپل ملک دغه بیا په پردی ملک نشته کوم ځای باندې چې تاسو دمه شوي نور افغانان هلته ول فامیلونه هم ول فامیلو سره چې بالکل هلته فامیلونه په دغو ځنګلونو کې دغه لاره د فامیلونو هم ده نو مېرمنې په دغو لاره سره وي موږ سره وو داسې فامیلونه ول چې یعنی تقریبا زنانه لس اته داسې خپل دوی سره حتی ماشومان هم ول نو دوی لاره کې ځکه زنانه خو نشي کوی چې دونه مزل وکړي بیا دې سره مونږ کومک کوو
ماشومان به مر سره خستل زکه غوانان دیار څنګه سی بیا خو یو بل سره نه پریګد چې ولی پات شي کنه کومک کی ور سره نو هم هغه چې دوی سره موږ زیاته پلا را باندې یو بل سره کومک ور سره دی خزو سره کله ما ور سره کوم داس ملګری تم ویلی چې باید په نوبت باندې دوی نه باید ماشومان دوی سره باید یو بو دی ډوډۍ خیر د مونږ کوي مونږ خزوانان یو دوی خو زنانه دی باید دوی هغه کو چې بور خپل هغه ته ورسی ډنمارک هیواد پوری سمره وخت کې ورسیدی تاسو تقریبا هغه وخت کې یا تقریبا دو میاشتې باندې دو میاشتو کې هغه وخت دو میاشتو کې ورسیدی هغه که زه درته وایم چې مونږ ډیر خوشبخته وو چې په دونه وخت کې ورسیدو داسې الکان ول چې هغوی ډیر لکه ډیر وخت نیسی زرمال صاحب دا لار او دا ګودر چې ډیر سخت دي ډنمارک هیواد پورې چې تاسو ورسیدلی په لاره کې هغه کومې ستونزې وي چې ته ورسره لاس او ګریوان شي ودلیدلی او په خپل تګ باندې پښیمانه شولې څه ته ډیر ودردیدلی بلکل په لاره کې خو مشکلات ډیر زیات دي زرمال صاحب هغه وخت تاته بیا یو څوک ځوان چې کله سفر کوي هغه ته بیا معلومات کیږي چې په لاره کې څه مشکله ځکه په هغه باندې تیریږي همالته د ډوډۍ له لحاظه د کالو د بوټو د ځکه هغه سفر چې ته کوې باید ته په هغه وخت کې په هغه لاره کې له هر څه مجهزه نو کیدای شي ته اوس مجهزه خو وروسته یو ساعت دوه ساعته ته چې مزلو کې ځکه هغه ټولې مرګونې لارې دي مرګونې لارې دي نو ستا مسافر ووینې په بد حالات دي د ډوډۍ سیستم ورسره نه وي دي حتی فامیلونه وروسته مشکلاتو کې دوی سره د تلیفون امکانات نه وي چې باید دوی فامیل سره وغږیږي په درې شپې څلور شپې حتی میاشت دوی سره داسې امکانات نه وي چې خپل کورنیو سره وغږیږي نو دا مشکلات ډیر زیات ورسره وي نو همدا هماغه و چې کله مونږ یو ځای ته ورسېدو نو ما سره خپل کورنۍ ډیر زیات هغه و چې باید زه دوی ته احوال ورکړم چې زه دې نقطې ته ورسېدلم نو هلته بیا یو ما یو ملګری هغه ته مې وویل چې باید مونږ داسې وکړو یو ټلیفون پیدا کړو یو سیم کارت پیدا کړو چې مونږ خپل کورنۍ ته احوال ورکړو ځکه زموږ ډیر وخت ووته دوی به په اندېښنه کې چې دا څه شول دا مونږ مسافر نو هماغه چې بیا مونږ یو ټلیفون پیدا کړو یو سیم کارت کورنۍ ته زنګ وهم مونږ ورته ویل چې مونږ دغه ځای کې یاستو شکر جوړ یو روغ یو دغه ځای ته رسېدلی او پاس له دې انشاءالله دعاګانې کوي چې خپل مزد بېرته راګرځو تاسو سره درنو لیدونکو زه لنډه دمه اخلو دا چې دوی ډنمارک هیواد ته ورسېدل او لومړی چې دوی ورسېدل هلته له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ شول څومره وخت بې کاره ول کله چې په کار شول ژوند هلته څنګه و دا قصه وروسته ورڅخه اورو بېرته راګرځو زموږ سره اوس لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر بیشتر از او تاسو ته جبار خیل ورور چی کله چې هلته ورسېدلی په سر کې څومره وخت بې کاره وي له کومو ستونزو مشکلاتو سره مخ وي بلکل هلته خو چې سړی اول ورسېږي نو هلته داسې تقریبا ته باید هلته د هغه چې ځکه ته بې قانوني لاړې باید هغه کم ملک چې ته هلته اوسېږې باید د هغوی ټول کم قوانین چې د هغه په ځان باندې مراعت کړي نو هلته باید اول ته پناه وغواړې هغوی نه باید چې هغو ته قبلی نه قبلی بعد له هغې بیا به تا ته ووایي چې ته مونږ سره یا قبول شوې یا نه شوې که نه ته باید خو امکانات زیاتو ملکو هغه وخت کې دا وو چې قبلېدل به خو اوس زیاتره ملکونه داسې دي چې ډېرې زیات نه قبلي افغانان ځکه مونږ افغانان خو سیار چېرته ولاړ شي نو هغه ساحه لږ ګډوډه کوي ټول نه ولې زیات کم نفر یا داسې وي چې هلته په هغه ساحه کې کم ځای کې ځای اوسېږي نو جنگ وکړي یا څه وکړي هغه د ټول افغانانو نوم بدنام کړي نو همدا و چې مونږ بیا هلته قبول شولو اسناد هم واخیسته بعد هغې نه تقریبا درې دوه کاله درې کاله همدې شاوخوا مونږ بې روزګاره وو هغه نه بعد بیا مونږ ځان ته څه سیستم را برابر کړو یعنی درې کاله تاسو هلته بېکاره وئ بلکل ژوند مو څنګه تېرول ژوند داسې و چې بس هغه خپل ورځنۍ چارې چې کومې مونږ وې باید هغه سر ته رسولې نور داسې مونږ سره هغه نه و چې باید مونږ یا داسې ډېر کار وکړو ډېر پیسې وګټو ځکه هغه ملکونه داسې دي چې تا ته د هلته قانون دی ته نه شي کولی چې یو دم لاړ شي چې وایي زه دونه کار کوم باید پیسې زه زیاتې وګټم هغه تا ته اجازه دې نه درکوي ځکه چې هغوی قانون په هر شي کې قانون لري باید لکه کار ته باید څو ساعته وکړي ته نه شي کولی چې ورته زه دوله ساعته یا شل ساعته کار کوم نه هغه هلته قانون داسې ده چې ته باید دونه ساعته کې دونه کار وکړې دونه خوب وکړې او دونه باید ته استراحت وکړې باندې وځې چکر ووهې
نو همداسې ده چې بس موږ درې کاله تقریبا شاوخوا له مشکلاتو سره وو. درې کاله بعد بیا هم موږ چې کله هلته هغه شو بیا هم کار کوو، کار نه خو بیا هم خپل فامیل سړي نه لري، دوستان لري، خپل وطن خوشحالي بیا هم نشته پکې، خفګان یا هغه هر څومره سهولت هر څومره هغه تاته هغه ملکونه درکړي لیکن ته خوشحالېدلی نه شي. په دا چې که دغه ګران افغانستان هر څومره خاورې دوړي ته به بیا هم ستا په سترګو کې دا خپل وطن تاویږي را تاویږي، ځکه چې خپل وطن خپل وطن. کله چې تاسو درې کاله بعد هلته اسناد ترلاسه کړل، بلکل په دغه درې کالو کې غټې ستونزې سوې چې تاسو سره دلته مخ وی؟ بلکل، ستونزې خو دا وې چې باید دوی ته په کوم قانون چې تا ته اسناد درکوي باید ته هغه ټول امادګي ولرې. ته نشي کولی چې ته یو دم هلته ورشې او هغوی تا ته اسناد ونیسي چې واخله. نه، ته باید په کومه وجه ته هلته لاړې، د افغانستان نه ولې لاړې، په څه وجه لاړې، دا ټول شرایط هغوی ته وړاندې کړي چې زه په دې شرط راغلی یم، داسې خطر و یا دا و، نو هغه ټول شرطونه باید هغوی ته وړاندې کړي. بیا هغوی خپل منځ کې فیصله پرې کوي، محکمې ته وړاندې کوي چې دا نفر ته موږ اسناد ورکو، ورکو، منفي کو، څنګه وکړو. نو دوی بیا هماغه ده چې بس کېدای شي ته قبول کړي یا درته ووایي چې موږ زموږ قانون سره ته نه هغه شوی، لکه کیس د موږ سره هغه نه ده کولی شي چې موږ زموږ ملک پرېږدي او بهر ولاړ شي. په دغه اوس وخت کې چې کوم افغانان روان دي تر هغه ځای ځان درسي، دوی له څومره ستونزو سره اوس مخ کېږي؟ بلکل، نن سبا خو کېدای شي تاسې ویډیوګانې ګورئ، موږ هم په تلویزیونو باندې ګورو، زیات مشکلات نن سبا اول په دغه د ایران په بارډر باندې، ځکه زیاتره مسافر چې زه ګورم دوی حتی د ایران پولیسو لخوا ډایرک ویشتل کېږي، ویشتل کېږي، هم هغلته ځای په ځای ختموي، مړی هم بیا ورکي، ژوندی هم لکه ژوندي خو یې خو بس لاړ چې وی ولې مړه شي، نو هغوی بیا مړی یا که هغه خوشبخت دی چې د هغه مړی پیدا شي، ځکه هغلته داسې هغه چې هر مسافر په خپل هغه کې خپل غم کې داسې یو هغه او نو هماغه چې نن په مشکلات شته. نو زیارمل صاحب په لارو کې د ترکیې له خوا نه اوس ترکیه پولیس چې ونیسي، هم وهي دی هم ولچکه یم دی هم هلته بیا غله دي کوردانه په نامه هغه ونیسي، بیا دوی کورنیو نه پیسې غواړي تقریبا 15000 شپږزره حتی تر لزرو ډالرو پورې دوی ته 200 روپۍ غواړي چې باید تاسو که موږ ته 200 روپۍ واستولې نو دا نفر در خوشي کوو، کنه دا موږ دلته یا ختمو یا لاس ترې پرې کوو یا ګوته ترې پرې کوو. نو دا بیا د کورنۍ مجبوره ده چې باید دته چلار ځای نه وي، که ځمکه خرڅوي کار شی کوي باید دوی ته د خپل امانت وسپاري. نو هماغه ده چې بس دوی بیا همدغه لزره ډالر دوی ته هغه کوي، هغه نفر بیا د دوی خوشي کوي، کنه چېرته دوی دا روپۍ ورته ونه سپاري کېدای شي هغه نفر د دوی حتی مړ هم کړي. دغه ځینې سختیانې ډېری مسافر په ځان باندې قبلوي، د ایران په مرز کې چې کوم ظلمونه په دې کېږي، ترکیې مرز ته چې دوی لاړ شي له کومو ستونزو سره مخ کېږي، دغسې چې د یونان او بلغار سربیا ګیمونه وهي تر ډنمارک هېواد پورې رسېږي، په اوس وخت کې چې تاسو هلته ولی تاسو هم کم وخت کېږي چې راغلي یاست، بلکل په دغه اوس وخت کې چې تاسو دغه کوم افغانان هلته درسېږي دوی ته هغه رقم ترویه ورسره کېږي لکه پخوا چې تاسو سره کېدله لومړی رسېدلی یا رسیدګي درته کوله، دوی ته اوس اسناد څومره وخت کې ورکوي او له کومو سختو سره مخ چې دا اوس دغه سختې په ځان قبولي کې دوی وایي چې زه موږ له دو مرزونو څخه واورېدلو هلته ورسېدلو، موږ ته ډوډۍ هم شته، ځای هم شته، کار هم شته ده او پیسې هم راته هرڅه آماده دي، په اوس وخت کې دوی له څومره سختیو سره مخ. بلکل زیارمل صاحب، په هغه وخت کې خو خیر دونه مشکلات ول، خو لیکن اوس چې کوم مشکلات دي د مشکلاتو زیات مشکلات دي، یعنی اوس وخت څومره بې صرفنال دی، څه رقم ځای کې دي؟ دا داسې ده چې کله دوی هلته زیاتره ملکونه دي چې هغوی اوس قبولیانې نه ورکوي، زیات امکانات شته چې دوی ریفیوز کړي، دوی بس بیا سرنوشت پاتې کېږي. نو هر نفر چې ځي دوی ته زمونږ پیغام دا ده چې خپل وطن کې کوشش وکړي، خپل تعلیم وکړي، خپل درس ووایي، چې یو ځای ته ورسېږي ډاکټر شي، انجینر شي، نو زیات کوشش په خپل وطن کې وکړي. اخوا ملکونه کې کار څومره ته هغسې بیا هم نشته، کم صحیح ده، بعضې مخکې لاړ دي هغوی به کم یو یا دوه یا درې نفره به وي چې هغوی ورور خپل سهولت ځان ته برابر کړی وي به، خو بعضې دا اوس چې کوم مسافر زه وینمه دا ځي نو دا ډېر هلته بد وضعیت کې، ځکه چې هلته خو اول دوی ته قبولیانې ډېر مشکل باندې دي چې دوی ته ورکړل شي او بیا دوی هلته بیا کار کوي، بیا خپل کورنیو ته پیسې استوي، نو ډېر مشکلاتو سره مخ کېږي. تا چې اوس په
خپل سترګو کوم افغانان نه وي در رسیدلي له کوم سخت سره مخ. بالکل دا چې هلته وګورئ زیارمل صاحب دوی حتی رواني تکلیف پیدا کړ، زیاتره لیونیان شي په داسې چې دوی دلته ښه ژوند تیر کړی وي، هلته راشي هغه وضعیت چې دوی ویني، ځکه هغلته داسې وضعیت د زیارمل صاحب صحیح ده په کم کې اوسیږي یا بل چېرته اوسیږي، نو داسې لار نگانه دوی ته هغه نشته سهولت چې باید هر نگانه دوی ته ورسیږي. کیدای شي ډېر هغه هیچ هغوی لکه دوی مشکلاتي ورته زیات نو شته ده مشکلات مخکې ورسره. بالکل ډېر مشکلات هغه کسان چې له خپلو کورنیو فامیلونو سره هلته اوسیږي، تقریبا تاسو مې واته کال د تېر بالکل د هغو د اولادونو تربیه مکتب یو ژوند دي څنګه ده کوم کسان چې فامیلونو سره اوسیږي؟ بالکل زیارمل صاحب هلته شته ده فامیلونه افغانان شته ده، خو هغوی خپل کوشش کړی چې یو اندازه خپل ژوند یې برابر کړی ده، خپل بچیانو باندې تعلیم کوي هلته درس پې وایي. نو هلته زیارمل صاحب چې تا خپله کورنۍ بوتله ته بیا مجبور مقاله پی چې خپلې کورنۍ سرپرست باید واوسیږي، د خپل بچیانو خپل هغه باید ته سهار وختي باید دا ماشومان دې اماده کړي چې باید خپل درس ته یې واسته خپل مکتب ته یې بوځي، چې هلته ورور هغوی کله هلته یا ساعت یا دو ساعت درې ساعته چې کله درس وایي ته باید همهلته ورته اماده اوسي چې باید هغوی بیرته کور ته راولي، ځکه هغه دولت تاته اجازه نه درکوي چې ته خپل لکه دا نورو ملکونو غوندې چې ته خپل ماشومان خوشې کړي او ځي مکتب ته په خپل سر بیرته راځي، داسې نه ده. نو دوی ته باید ته خپل سهار کې دوی اماده کړي مکتب ته یې بوځي، بیرته چې هغوی کم ټایم باندې راځي ته باید هلته ورته ولاړ وي چې بیرته خپل کور ته راولي. نو تعلیم په هغه ملکونو کې شته ده، خو چې کوشش وکړي څوک او زیار وباسي شته ده. نو ستونزې څه دي فامیلونو ته چې هلته اوسیږي له خپلو کورنیو سره؟ بالکل زیار مصاحب ستونزې دا دي چې یو خو فامیلونه هلته داسې خپلوان نشته ده د هر کورنۍ، که نه لکه په افغانستان کې چې دلته خو داسې یو هغه ده چې کاکا زوی سه ماما زوی سه خور سه همداسې اخوا دېخوا یو بل کره ځي په اخترونو کې په هغو کې، نو هلته بیا دا سیستم نشته. هلته چې دا هر سړی په خپل هغه کې ده چې سهار کار ته ځي د شپې بیرته راځي، نو هغه کم افغانان چې هلته اوسیږي هغه خپلو منځو کې خاص تاګ راتګ ورته زمینه نه وي مسایل، ځکه هغه مصروف باید هغه ژوند ډېر مصروف ډېر مصروفیت ډېر زیات ده زیارمل صاحب، ته باید کار وکړي هلته باید خپل کورنۍ سره ته باید هر وخت کومک وکړي چې هغوی څه ضرورت دي باید هغه ټول مشکلات چې دي هغه باید بیرته راګرځو. تاسو ته لیدونکو زه لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ. لیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم، وخت مو په خیر ټول ستړي مشي، بیا هم هغه مسافرونه چې دمګړی زمونږ خپرونه ګوري راګرځېدلې خپل ګران هیواد افغانستان ته له دې سختو لارو راغلي دي، تاسو هم کولی شئ چې موږ سره اړیکې ونیسئ او راشي پر آباد خپرونه کې راسره دمشي. زمونږ د اړیکې شمیره ده 0 3 9 1 2 6 باندې راسره اړیکې ونیسئ او راشي پر آباد خپرونه کې راسره دمشي او د خپلو ستړو لارو مسافرۍ کیسې راسره دلته پر آباد خپرونه کې وکوئ. بیرته راځو جبرخیل صاحب، تاسو ته چې هغه کورنۍ چې له خپلو فامیلونو سره هلته اوسیږي خپلو اولادونو سره لکه ژوند ماحول فرق کوي، هیواد کې زموږ او تاسو یو رقم ژوند د زندگی د احترام ده، لکه د مور پلار احترام چې دلته څنګه کیږي، د مشرانو احترام چې څنګه کیږي، آیا هغه اولادونه چې هلته د خپلو کورنیو مور پلار سره دي هغه رقم ته احترام او هغه رقم ته عزت د مور پلار کولی شي؟ بالکل زیارمل صاحب، هلته چې کوم اولادونه دي هغه کورنۍ دي نو کم عزت او کم هغه چې په دې افغانستان کې ده، ځکه هلته داسې یو ماحول ده چې باید په خپل هغه باندې صحیح ده، بعضې داسې کورنۍ دي چې هغه خپل اولادونه ته ډېر زیاته تربیه ورکوي لکه د افغانستان کې، خو بعضې داسې فامیلونه دي چې هغوی نه د اولادونه ځکه په خپل چارو کې مصروف وي اولادونه د ټول دغه حکومت په هغه کې، که نه نو داسې هغه چې کله دوی یا خپل اولاد ته یو خبر وکړي هغه وکړي که چېرته ته زیات په هغه باندې هغه راولې نو کېدای شي هغوی بیا ځي دولت ته وایي، نو یعنی هلته کوم احترام چې دلته د مور پلارهغه ملکو کې نشته هلته په خپل سر دي نو چې زړه غواړي هغه کوي. بالکل کېدای شي داسې زیات فامیلونه زه نه ښیم ولې خو شته زیات امکانات د دې شته چې ځکه هغه ماحول هلته داسې ده چې باید هر ماشوم هم د هغه خپل هلته قوانین لري، خپله کورنۍ نشي کوی چې ورته چې داسې ده
نو ته باید هغه ته داسې یو هغه وکړې چې په نرمه لهجه ډېرې په خپله خوښه دي هلته بلکل بلکل مخنیوی مور و پلار نه شي کولی په ځینو شیانو نه شي ځکه هغه هلته قانون هم دا شی ده چې آزاد ماحول ده یعنی بلکل نورې شته ستونزې چې هلته تاسو ولې تقریبا دا اته کاله دي پکې تېر کړل څه لیدل چې پې خوشحاله وي او څه لیدل چې پې خفه کېدل اونا زرمال صاحب هلته چې کله یو سړی اوسېږي نو خپل افغانان ویني بس داسې افغانان دي چې هغوی هلته لاړ شي قبول شي نو بیا داسې یو کارونه کوي چې هغه د خپل افغانیت سره مخایي نو داسې هلکان دي کېدای شي تاسې ویډیوګانې کتلي چې هلته وځي لوفري کوي شراب وهي همداسې نور ډېر زیات کارونه چې هغه د موږ او ستاسو د کلچر سره نخایي کوي نو هغه افغانانو ته زما هغه دا ده چې باید تاسې کمې سختۍ چې وروسته پاس کړي باید هر وخت هغه په خپل ذهن کې کېدای شي که چېرته زمونږ دغه سختۍ هغه له خپل ذهنه وباسو نو هلته بیا ډېر زر سړی له خپل هغه نه وځي نو هر وخت باید مونږ شاته خپل پامیلونه خپل هغه په خپل هغه کې وساتو تر هغه پورې چې مونږ باید هلته کار وکړو خپل وروسته پامیل ته دوستانو ته ورسره حمایه کمک وکړو ورسره بلکل نو شته دي ځینې کسان ټول نه چې ځینې کسان ځي هغوی په خپلو خواریو غریبیو باندې مثلا سره لګیا خپل ژوند دغسې سره مخته وړي ژوند کوي ځینې دي چې نوي لاړ شي هغه خپل کلتور فرهنګ هر څه له هېره وباسي دی فکر کوي چې ما ټول عمر دلته کړی ده نو هغه در چا خپل مسئولیت خپل کار یې خو بیا هم ځکه که په یو ښار کې یا په یو هیواد کې یو افغانۍ کوم کار کوي نو ځکه ګوته ټولو افغانانو ته نیول کېږي لکه څونه وخت مخکې په فرانسې هیواد کې چې هغه درې زموږ او تاسو افغانان په شهادت رسېدلي بیا چې کوم لاریون وشو نو ځکه هغې کې ډېرې ګډوډیانې وشولې بیا ګوته ټولو افغانانو ته پکې ونیول شو هلته داسې خبرې هم راووتلې چې افغانان باید له دې ځای څخه نور وویستل شي ځکه چې دلته د دوی ژوند زموږ ژوند سره فرق لري او دغه ستونزې مشکلات پیدا کېږي نو که افغانان په هر هیواد کې اوسېږي کوشش دې وکړي چې خپل ژوند ته هغه خپل کلتور او فرهنګ او کوم څه چې دي باید هغو سره دوی هغسې ژوند مخته یوسي نو دا ژوند د راځي پکې یا هلته یا دلته نو باید دې ته موږ متوجه اوسو چې موږ د یو کس دوه کس لپاره ټول افغانستان ته بلکې دغه ونه کوو نو ډېرې زیاته مننه کوو چې راغلې خپرونې کې در سره برخه واخیستله کله چې خپل ګران هیواد ته راغللې دلته چې اوسېږي اوس څه وینې خوشحاله یې څه وینې ځورۍ دي هو زیارمل صاحب الحمدلله خپل وطن ته خو ډېر وخت بعد راغلو نو دغه کم ښایسته منظرې د ښکلي وطن چې ګورو ښایسته هوا دا موږ ته داسې یو انرژي راکوي چې هېڅ بیخي لکه خپل وطن ده نو خپل وطن کته پورته چکرې پکې وهو آزاد یو لکه هغه ملکو کې داسې یو لکه ته یو بند قفس کې مرغۍ نو دا خپل وطن ده او چکرې پکې وهو کله یو ځای کله بل ځای اخو دې خو خپل افغانان دي او کله بس مېلمانه یاستو کله هغوی موږ سره مېلمانه یي نو شکر ده وخت وځي په ډېر خوشحالۍ سره نو ټولو مسافرو ته زموږ پیغام دا ده چې خپل وطن ته راسئ او خپل وطن خپل وطن پردی وطن کار سومنه غسې بیا هم سړی په سترګو کې خپل وطن هغه ډېرې مننه سلامت اوسې تل کامیاب اوسې چې راغلې خپرونه کې در سره برخه واخیستله درنو لیدونکو له تاسو هم مننه کوو چې د خپرونې تر پایه شېبو راسره وایه د جبرخیل صاحب دغه سختو لارو کیسې چې تر ډنمارک هیواد پورې دوی په قاچاقي سفر باندې لاړلو هلته هم له ډېرو ستونزو مشکلاتو سره ځکه دا ژوند چې په دغو لارو ځي سړی له ډېرو ستونزو مشکلاتو سره مخ کېږي خو بیا هم هغه کومه مینه او کوم خوښي چې په خپل هیواد کې شته ده هلته نشته ده دوی هم تقریبا واته کال هلته تیر کړي دي خو بیا هم دوی دا احساس دلته کوي چې زه د یو قفس نه راخوشه شوی یم راغلی یم ګران وطن افغانستان ته دلته ازاده یم له تاسو ټولو هم ډېره زیاته مننه کوو چې د خپرونې تر پایه شېبو مو راسره ملتیا وکوله او رباط خپرونه مو راسره تر پایه ولیده تر بیا هم پولو یو بښونکي مهربانه خدای سپارم هر چې د چا سې خوشحاله او سوکاله ژوند د خدای په امان ښه شپه لا لیدلو مو مننه.